بریکوټ دوه پلین کوچ چې کوم یو بل سره د حادثې ښکار شوي دي د هغې سی سی ټي فوټیج کې تاسو کتی شئ چې د تیز رفتارۍ باعث دا دوه پلین کوچ ولګېدل چې په دې کې ویلی کېږي دا چې د 8 نه سیوا کسان چې دي شدید زخمیان دي او حادثه چې دی هغه دومره زورداره وه چې کم خلک په پلین کوچ کې سواره وو هغه اصل لختي ته غورځېدلي وو. دا تاسو ګورئ چې زخمیان د پلین کوچ نه د راویستو لپاره عام پبلیک جمع دي. دا تاسو ګورئ ډېره خوفناکه حادثه د بریکوټ پل سره چې دا راله د ټول نه لویه وجه چې دا تجاوزات دي. روډ چې دی دواړه طرف ته تجاوزاتو نیولی دی. روډ ډېر زیات تنګ شوی دی، ګاډي ولاړ دي، نو پارکینګ ایریاز کې چې دي ګاډي ولاړ دي. د دې وجې نه حادثات راځي او تیز رفتاري چې دی هم د دې یو لوی سبب دی. دا ګورئ تاسو زخمیان چې دي د ګاډي نه ریسکیو کېږي او د 8 نه سیوا زخمیان دي. دا د پلین کوچ چې دی د خلکو اپنے مدد آپ کے تحت چې دی رانیخ کو او ډرایور پکې دا تاسو ګورئ نښتی دی په دې سیټ کې. د سره سټیرینګ چې دی ډېر زیات سوچ بورډ هغه د په پښتو راغلی دی او دا تاسو ته مونږ سی سی ټي وي فوټیج چې کوم دي د هغې نه تاسو ته دا ټول مناظر چې دي ښیو او لږه شیبه کې به 111 222 ریسپانس کوم ټیمونه چې دي هغه هم راورسي او دا حادثه چې دا انتهایي چې دی په دې کې په زورداره وه او زیاتره خلک په دې کې شدید زخمیان دي. دا تاسو ته مونږ سی سی ټي وي فوټیج چې دی د نن لوست نه 10 منټه مخکې شیبه چې کوم د 2 ګاډو مابین تصادم شو دا د هغې مونږ تاسو ته ښیو چې د دې نه زخمیان چې دي هغه ریسکیو کېږي. عوام په ګڼ تعداد راغونډ دي، ګاډی هم رانیغ کړو او کم خلک چې زخمیان دي هغه اسپتال سیول اسپتال ته د وړو لپاره ګاډي هم ودرولي دي او ډرایور هم د سوچ بورډ او سټیرینګ په منځ کې فساو دی د هغه د راویستو هم کوشش سټارټ دی.